ګورو ګلچاحت د سرجری په ذریعہ باندې د زانه خزه جوړ کړل نو یې څنګه جوړ کړل ټول نمخ کې راشي د ګلچاحت کم خبرې چې دی هغه واوري چې پاغه کې هغه خپل کم سرجری چې کړل دا په حق باندې سوي ګلچاحت دی خلکو زه دومره زری زری کړم چې ګلچاحت د سابریشن کړی دی نو ته د خپل باندې وایا نو سابریشن کړی دی نه لکه ته وته وایا کنه وایي دا واړه پریشن کړی دی زوی شبه دی وایا بس دی دایا نو کوم ویډیو چې هغه تاسو کته د ګلچاحت په دې حق لپاره ستزلګي خبرې وکما لکه کستا سو خیال وی ګلچاحت د ټیک ټاک نه یو سور زیاتی شوی چې غیبه شو یعنی کوم اپریشن چې کړو نو بیا ورته زیات تر خلکو په کمنټس کې دا ویل چې دا اپریشن یعنی دا کوم سرجری چې دا درسه شوی دا نو ډیر خلکو په کمنټس کې ته پوښتنه کول خو د جواب هغه چاله بنه ورکاو نو تاسو دا کوم ویډیو چې وکړه په دې کې هم داسې سم مزاق ټایپ ویډیو جوړ کړل په هغه کې کوم ایکسپلینیشن کړی دی چې ما د سرجری کړی دا خو خیر دا چې نو د بوس چې دا خبره ته ویمه ده کوم بواسیر چې دا غیا پریشن شوی دی مختلف قسمه کمی خبرې چې دی هغه پس کیږي خدای غي کم مکمل معلومات چې دی ګلچاحت داس یغه ویل نه دی چې دی په خپل باندې یغه ما یا پریشن کړی یا سه بیماری سو خو کم د خلکو کم نظر چې دی نو هغه دارنګ دی کوم ویډیو چې راغلو هغه هم تاسو کته دغه ویډیو و تاسو سره شریک کړه امید لرم ویډیو به خوښ شوی کوم ویډیو خوښ شوی ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ دراسي نور ویډیوګانو د لپاره